کله چې دغه حالات د قیامت شروع شي اور تمام مخلوق الله جل جلاله را جمع کړي الله به ورته وایي بیا به هلته پته لګي چې ستا عمران خان پکار راځي، ستا ایمن ولی خان پکار راځي، ستا فضل الرحمن پکار راځي، بیا به هلته پته لګي. الله به خطاب کوي این الملوک این الجبارون، چرته دي آغا باچایان، چرته دي آغا لولی خبری چی کولی، چرته دي را میدان تشي طول بسرون اخکتا کری او سوک بد اللہ پا مخ کی خبر نشی کولی. ذهب تمام انبیاء کرام دا حضرت آدم صفی اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول نوح نجی اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول ابراہیم خلیل اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول اسماعیل ذبیح اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی. توجہ کے ساتھ یقول داؤد خلیفۃ اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول سلیمان صاحب المملکہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول یوسف صدیق اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول موسیٰ کلیم اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی، یقول عیسیٰ روح اللہ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی. ایک طرف سے آواز آئے گا، کون بولے گا؟ رسول اکرم سید آدم ابن آدم سید ابو البشر محمدی مصطفیٰ بولے گا، نبی العالمین بولے گا، رحمت للعالمین بولے گا، کریم نبی بولے گا، رحیم نبی بولے گا. یقول محمدنا سیدنا ونبینا وحادینا وشبیعنا وسردارنا ونبینا وکریمنا وکبیرنا محمد مصطفیٰ یوم القیامت یا ربی نفسی یا ربی نفسی. دا بصرف دقا یو نبی وی محمد رسول اللہ بصرف خبر کئی اللہ امت لیو بخا تمام انبیاء بد نفسی نفسی ناری وی. نان خلق دا باچایانو پسر، نان خلق دا سیاست دانانو پسر باندی دا یو بل گریوان تلاسا چے، دا یو بل مرد تا تیار دی اور از د قیامت بستا دی باچا سخ کتا کلی خکت سر بینی ولی ستا بم نشی، ستا بم نشی، دزان بم نشی. آغا شیطان کہ اللہ ورتسویل آدم علیہ السلام تسجدہ وکا وی نکوما پورز د قیامت چی سمر خلقی گمراہ کری پسی تلی پا دنیا کی دیو بورتوی زمان مدد وکا وی زرزان مدد نشم کولے دا سی ورز دا چی زرزان مدد نشم کولے. میری بھائی یہ شیطان ہے، یہ ایسا قریب والا چیز ہے، ایسا دھوکہ دینے والا چیز ہے. یہ شیطان اللہ کا نئی دشمن، انہو لکم عدو مبین. اللہ وی دا حرانی ستاسو دشمن دے. اللہ بے جہنم تواچی سو اخبات بے راو باسی ورطبوئی جہنم سنگ دے دا بورتوئی اللہ دیر زیاد سخت دیر زیاد سخت دے جہنم. نبی اللہ جل جلالہ بورتو فرمائی ذراشا ما چتا کم پیشکش کرے ہو، ما در طویلی چی آدم علیہ السلام تا سجیدہ وکا کنن دی آدم علیہ السلام تا سجیدہ وکا زبستانا اپسیٹ کی گم نو طالب از جنت در کم راش سجیدہ وکا دیو بیام انکار وکی چی نکم سجدہ او منگ بسی روانی بس چی کم کار دا شیطان دے منگ بسی روانی رسم دا شیطان دے من پسی روانیو، رباد دا شیطان دے من پسی روانیو، دا صحابہ دشمنی کار دا شیطان دے من پسی روانیو، دا امامان دشمنی کار دا شیطان دے من پسی روانیو، دا مولا دشمنی کار دا شیطان دے من پسی روانیو. پا دنیا کی پس
شیطان دی من پسې روان یو د ښځې خاوند په مابین کې ورانه راوستونکی کار د شیطان دی من پسې روان یو دا د رزیل بچی به هلته م تا ته نه ګوري دا د رزیل بچی هلته به الله ته وایي چې نن هم دې انسان ته سجده نه کومه بیا موږ ولې د ده نه بایکاټ نه کوو ولې راځئ نن د ده نه بایکاټ وکئ دا حرامیان پرېږدئ بعضې شیطانان په انساني شکل کې دي دا وابیان قسم بالله دا هغه خلک دي دا هغه رزیل مخلوق دی چې دا د امامانو دشمنۍ ته ولاړ دي شیعه هغه رزیل دی چې د صحابه کرامو دشمنۍ ته ولاړ دي د حضرت عمر دشمنۍ ته ولاړ دي د حضرت صدیق اکبر دشمنۍ ته ولاړ دي عمر دے عمر د نبی علیہ السلام دشمن گنی زم ہاں عمر زندہ ہے آج بھی زندہ ہے کرامت دیکھو اب میں غیرت میدان میں آؤ عمر کا خادم بیٹھے گا عمر کا خادم مقابلہ کرے گا آج بھی ہمارے مسلمانوں کی دلوں میں الحمدللہ شیعوں کے لیے نفرت ہے نفرت لیکن اگر آپ مانے ان علماء کی جو صحابہ آیا یو ابھی مات خلیفنو کماتا ہوئی مات سوئی مولانا چاب منگا خو ابو بکر منو وابیو وایو رزان تا دلتا اہلی حدیث ہوئی نہیں اہلی حدیث مالی حدیث نہیں ہے لیکن زانتے ہوئی منگا خو ابو بکر منو منگا خو عمر منو منگا خو عثمان منو منگا خو علی منو زر اخپل شیخ استاذ شیخ رحیم اللہ حقانی سے طریقہ بان خبروں کو ذرا مریانو پشانتی نیم صفائی صحابہ والا پشانتی زدانا کوم چې صرف د گیم چلوم گیم میم سمیکار نشته ما ته وای منګي من بای دسی خو ابو جهل منم چې ابو جهل دراته وایا چې د ابو بکر طریقه منی کله منی د عمر طریقې ته حجت و کني وي ها د عثمان طریقې ته حجت و کنه وي د علي طریقې ته حجت و کنه وي د ابن مسعود طریقې ته حجت و کنه وي نه دې ته حجت